بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم کاشف دی او زه په ملکن درگی کې ایز اسٹیشن هاوس انچارج د ریسکیو 1122 د طرف نه کار کوم. او دلته کې مونږ د 25 تاریخ نه په ملکن ډسټرکټ کې سٹارټ اغستې دی. او د ریسکیو مقصد صرف دا دی چې مونږ یو محفوظ معاشره جوړ کړو، داسې معاشره چې حادثات او نقصانات خو په هر ځای کې کیږي. زمونږ مقصد دا دی چې یاره دا حادثات کم شي او لږ چې کم دی مطلب مونږ خلکو ته په ټایم باندې ریلیف پرووایډ کړو. ریلیف مطلب زمونږ دا دی چې مونږ ډېر په کم وخت کې ودین 7 منټ مونږ ریسپانس ورکو. او دې ټایم کې زمونږ په ملکن ډسټرکټ کې په دوو ځایونو کې مونږ کار کوو، یو په بټخیله کې یو په درگی کې. زمونږ دوه سټیشنز دي، زمونږ مین کنټرول روم چې کوم دی دا په بټخیله کې دی. ستاسو په یو کال باندې صرف اونلی 1122 باندې چې تاسو کال وکړئ که ستاسو موبایل کې بیلنس وي او که نه وي، صرف په 1122 باندې تاسو کال کولی شئ. زمونږ د میډیکل ټیم، د فایر ټیم او د ډیزاسټر ټیم دا تاسو ته ودین 7 منټ کې ریسپانس کولی شي او څه قسمه خدمت چې وي، څه قسمه هیلپ چې وي، هغه تاسو ته پرووایډ کولی شي. فلحال لازمونږ په کنټرول روم باندې کار شروع دی. کم چې 1122 دی نو هغه لا اسټیبلش نه دی، کار نه کوي، چونکہ داغے پوجہ بانے منگا تاس تا یو درے نمبر پرووائڈ کری دی ٹی وی دی سکرین بانے و تاس تخکاری دا دے نمبر و ذریعہ بانے تاسو منگ تا کال کولے شی او منگا تاس تا ودین 7 منٹ زمنگ کوشش دے چی منگ تاس تا ریسپانس کو.